السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ سړی مې سه خره خلاص تاسو ټول ته وړاندې کوم چې ما یوټیوب چینل باندې یو نوی ویډیو تا په دې ورځ باندې موږ اتلې یو مردان چرسدې او په خبر تا نو ما سیدا یو پراپر ولاګ منه دا جوړ کړای بخصت کلیپس مې جوړ کړیو صرف او صرف تاسو لپاره سه تاسو هم دا جنر سره ویني او خوند ور نه واخلې نو دا ویډیو تر اخره پر را سره وګورئ ډیره جاته مننه دا اوس ستې خوب نه راځي او موږ چیر دې خبرې اوس ګرای یا پردان مې Okay, not funny, but anyways, the most famous Hazimi Badiwani Peda Point. Peda Point, what's the time? That's the Khalis Koyana Jordavi, huh? The Basim of Kalu made the Brapia Chowlida. That was this Christa one, is he saying? قسم ده یار بیل خوند والا سن دې دوم راخسته خوند کنه زه تاسو ته وایم چې غلم مردان تلار سي خاص مردان په کار کې دغه پیړې والا ته ورسې و دې لستو کړو نه دي هر چا نه په خطر اندل تاو کې دکان به درته وخه یو وایخلې او خوند ورنه واخلې دا کې پورې لگاولیو ته او کې دېس ورنه واخلم خو مې څه شایسته دارنګ هم دا پکې هغه فلاول هم دا خوب داسې ما یو مخکې مرحله اخیستې دا بلیک کلر کې مې واخلم ایډیډاس دې نه یې هغه هم خپل داسې په میم کې کتلې ایډیډاس بجې ابي باز لیکلې هغه کار را سره ونه هر کوالټي دا والا داسې ښکار شه دا یو بار نه واخلم څه دا دا د بابا فالودا چې د دانم تاسو خو هم باندې نه د فیمس فالودا مردان شو خوان دی ولا بابا فالودا ان قلفي کلفه ولا ډیر زیاده خوند اوره سره اختیا خبري کولو دیم خوند وکړه ډیر ښه خوند دی چې کله هم راسي ورته مردان ته دا وګوره مردان ما غاړ ته مې نه بابا پر دې کولو دا لازمي ټرای کې 50 زه خو زه صفه سودره درته وایم کنه د ما دا مټینی وریزي بټینی وریزي دي ته وایم غا د با خور سره بیخیره لګیږي خو دا 402 وریزي دی بل رقم په خوي غوخ اور سره مکس کوي غوړي حساب کتاب او ما یو خالی صرف یو کاچو خوړو خوند می کتل لپاره نه خواندي او بل څه دا کلا تاسو خوري کړه نو ډیر زیات احتیاط ور سره کوي ځکه دا وریزي صحیح نه صفقې نو تیږي مېده مېده کې پاتې خدا نه خواسته چې ته مغا خې دې کوم وړ کې غا خطر خراب نه کی نو کې دې وریزي ریویو ست در کوم خوندي ولا سي لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من آمال أغار مردان خارنا بيس من قوتلو تخبائي بلور ما نتلو نو ساري بالوكي أو كباب رازي دي بامبا سرور دير زياد خوخ سوائي ورو أغرا تركمين كده وشدا پرا دربانيزم كباب درباني خورم كباب تسكر ورورا سجدلو جاي خو ډیر بل رقمو لکه څنګه چې دی کلو هوټل یې هغه سی خو خوند دی کباب کنه او څه درته وایم ځنو چې د مونږه مردان بازار نه راوته او سره بالو د جنون دا دغه دغه ورور مې وای ډیر مشهور کباب ته نیو نواب په داخل هوټل نو ګوره چې دی به سره کوم کباب یې خوند به تاسو ته به درته وایم سره کوم نو که چیرته بیا را چکر سوی هم خیر او ټرای بیا ورکه تو خوندور که نه بیا ونه نیخ دی رګی او طلب یو که ته ولر ډیر وخت بعد 10 طلب پر مستان ده خو دا رقم دا بالکل نه یاد کنا یعنی دا دا پټه مټه د سیاغ ورکه به وګور ورکه ورګه دی الک نه ګره ولا کا چیګه ورونه ګرځيګه دغه د الک لمبو ته مې څه کتل کنه د ما دومره زړه و روسه سي زه هم دې ته ور ټوک مخ و اصل کې خبره دا وسه ماسکین ډیر زیات سنسټیو دا او دا وبډې رخړې صفا نه وي نو دې وجه سره ریسک نس و اخیستلې د دې سي بیا نه جوړ سوې ما دې سدا د کناستو ځای دا سټینګ ایریا د پلاتری ورل بارم نو شو کې دې جوړې کړې ډیر شایسته ده اشپزخانه ده
دلته تر د جوړي درچ او کباب سلا ماما انت جوړي كل طريق ياخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر كل اوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق ياخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس هذا هو ألتيميت بايت نو زه فکر نه کوم چې دې کباب نور تعریف کولو ضرورت هم شته ځکه دا داسې په بایټ خو تاسو وکتو او څومره خوند یې ورکه او یقینا چې ډېر ښایسته کباب وو تاسو به کبابونه څکله وخورئ که نو نه سړې خېټه خرابه سي یا خولې خوند یې به لکمې خو دا بیخي ماشاءالله ډېر ښایسته کباب دس ویډیو از ناټ سپانسرډ خو بیا هم یعنی کوم څه ښه شی باید دغه تعریف وکول سي ډېر زیات خوندور کباب وو دره خو به ټول اورېدلې که نه چې د جلال اوبو خوږې دي نو د جلال اوبو دغه دي دغه یې خوړ ده او دغسې د جلاله وړکی بازار دی هغه دغه پل ده او هغه ټول هلکان چې دي کې لامبو کوي نو موږ هم زه هم کېدی شي لاړ سم اوس بله کالي مې ځان سره نه دي راوړي خو ټرای به وکړو که چېرته هم ولام بل خو سمه ده کینی نو اودس به وکړو له خیره سره زه به وای وای دغه خوړ کې ما خپله لامبو هم زده کړی دی موږ د وړکینې ښار دغه ده وړکینې ځای کلی کار خو نس ورته ویلی خو کله ایسې ده کوم جلاله دغه هلکان کې لامبي یار اوبه خړې دي څه خو نه کې لامبه او اوبه ډېرې چې دي بېرقم هم دي خوند دې رانه کړه ان شارټ اوبه چې دي مطلب خیرې نه رقم دي بیخي صفا نه دي د لامبو والا پلین چې ده کینسل لیټس ګو چېرته به لاړ شو سی این جی پېټرول پمپ باندې به ودرېږو او د سمونځ به وکړو له خیره سره في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس الإسلام سفينة حب يدفع أجمل إحساس شوګر کین غنی کرل کیږي او بیا خلک چې د خپل د بټۍ لري هلته دا رقم ګوړه جوړوي او نو بیا بازار کې خرڅوي او نورو ښارو ته هم د خرڅلو لپاره لیږي نو په دغه ځای کې چې دا یو پریټ ښه پیدا کیږي او بل چې دا تازه پیدا کیږي نو دغه وجه سره موږ هم ځان سره ډېره زیاته ګوړه راوړه او ډېره خوندوره يدفع وأجمل إحساس ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر دام نسيدا مونر سيدا بلادو چرسدي تا چرسدي بازار کې ونه درېدلو بس هم دغه سي بارو بار په تیر څو چرسدي نه بعد ډایرکټ به لاړو په خبر تا په خبر کې خاص صرف د افغان صداقت جوس لپاره لاړو هغه هم چې ک هغه غزي نه بعد ته مونږ به نور برته کور ته راغلو دا اوس دغه د دې برګر هم ولا پر ټرای کوم د افغان صداقت برګر څنګه دی ولاګه خدا ته وای بس خدا دې دا خپل سوسیج هم ورنه راو بس دې چې پړه دې او دې چټنی بالکل کابلی چټنی سره کوم یې مګه ټیسټ کړی دا برګر هم خوندور ده دا ویډیو کتل نه ډیره زیاته مننه که چیرته ویډیو خوښه وي نو لایک کړئ او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ
خو وقت ولري بلام سبارة يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو